د هلمند تلویزیون درنو لیدونکو د رادیو قدرمن اوریدونکو سلامونه ونې کې هلی مومنه بصیر الحق عادلی مو د کرنې خبرونه ده درنو لیدونکو اوریدونکو نن بیا هم په خبرونه کې په یو بل سبزی خبرې کوو دا سبزی ګلپی یا ګوبین میږي د دې سبزی کرل روزل څه ډول کرل کیږي څه ډول روزل کیږي د ابیاری سیستم په څه ډول څومره حاصل ورکوي د اقتصاد لپاره څومره اهمیت لري نن یې خبرونه کې په همدې بحث وکړو تاسو مهم ملتیا وکړئ ګلپی چې زموږ د هیواد یو له مهمو سبزیجاتو څخه یوه سبزی ده په ټول هیواد کې کرل کیږي دا سبزی د کرم له جملې څخه ده د کرم کرنه له ډیرو لرغونو زمانونو راهیسې انسانانو دود کړې ده او یو له ډیرو لرغونو دود شویو سبونه ګڼل کیږي نن ورځ د نړۍ داسې سیمه نشته چې هلته د کرم ونه کرل شي کرم زخ ډیر ډولونه لري چې د نورو ټولو سبونه یې ډولونه زیات دي د نړۍ په بیلابیلو سیمو کې د آب و هوا له توپیر سره سم د هغوی بیلابیل ډولونه کرل کیږي د ګلپی په اړه د بولان د کرنې د څیړنیز فارم یو کارکوونکی راته وایي بسم الله الرحمن الرحیم اگر سب اول تاسو ته شرح اغلاس وایو اول تاسو سلام دوم لیدونکو او اوریدونکو ته سلام څرنګه چې نن د ګوبی په اړه باندې تاسو کوم معلومات له ما نه غواړئ یا کوم اندازه معلومات چې زما سره ستا او هغه عملي طریقه چې کوم استعمال ما د دوی سره استعمال کړی او دوی ما روزلی دي په خپل وس د توان په اندازه به کوم معلومات چې زما سره تاسو به ستاسو سره او د اولیدونکو اولیدونکو سره شریک کړم مننه له تاسو نه عادل صاحب ګوبی یا ګلپی د ټول ژمه په اصطلاح د پسرلي پورې د دوی د حاصلاتو وخت دی اوس پیلان ګوبی تاسې وینئ چې بیخي د ګل یا د غوټۍ نومو نه لري او په بازار کې چې موږ تاسو ګورو بازار کې شته دي نو څرنګه چې ګوبی اول نال کرل کیږي کوریا د نال دپاره کوریا جوړیږي یا نلخانه جوړیږي چې تخم اولین په کوریا کې یا نالشینی یا په نال کرل کیږي جوړیږي بیا د هغه څخه نالشینی په ملکه کې نال دغه نال ایښودل کیږي په ټکانو باندې نو د دې دپاره اولین ځل هغه د دوی چې ضرورت لري علمي طریقه ده هغه د جوو په شکل باندې نو د جوو دغه محلي ګوبی چې دی یا وطني ګوبی په اصطلاح وطني یا محلي ګوبی چې دی د دې لپاره فاصله د پښتې او فاصله د جوی او خپل د بوټي د خپل د یوه نه بعد بل ترمنځ فاصله څه ډیر زیاته غواړي د په پرتله د خارجي ګوبی یا ګلپی نو دا محلي ګوبی ګل هم ډیر غټ دی بوټي هم خپل بلګم ډیر غټ دی نو د دې پښتا موږ تقریبا یو متر فاصله پښتا ورته ورکو اتیا سانتي جوا ورته جوړو او خپل 50 سانتي لا تر 60 سانتي پورې د یو نه بعد تر بل نه بعد پورې موږ فاصله ورته ورکو چې دا محلي ګوبی لپاره او خارجي ګوبیان چې دغه مختلفې ورایټي دي چې هغه ځینې غټفل کې ځینې ډیر غټفل نه کوي دا غو بیا دا غویراتی په مطابق باندې موږ پښتا ورته جوړو پراغه باندې پراغه کم پړی یا غټی سره چا خپل کم کتلا کور سره دی چې دا غ ډیر غټول کی دال رفل کی دا په ډیر وخت کې رسید دا په ډیر لږ وخت کې رسید دا چې ګوبې ستای چې په 50 ورځې کې رسید 50 تل ورځې کې رسید ځین ګوبې ستای چې درې میاشتې کې رسید درې میاشتې وخت نس درې میاشتې بعد بیا سیل ورته ورکی نو هغه بیا د دوی د بوټو په اندازه باندې موږ د جوی یا پښتې ورته جوړو چې هغه شپته په اویا کې یا اویا پاتیا کې یا 50 په شپته کې خو ډیر ټټه طریقه ټټه ټټه جو اندازه چې دغه ښته اندازه چې دغه 50 په شپته کې موږ ورته جوړو چې هغه خارجي د سنوبال په نامه دی ګلپی یا ګوبی دی چې ویرایټی نومه سنوبال په نامه باندې دی هغه ډیر کوچنی بوټی لري او بس کوچنی ګل کی او ډیر ژر رسیږي په تقریبا 50 ورځې کې ان شاء الله کفین تاسو له ورځې کې رسیږي ان چې هغه اندازه سره ناسز ما په یاد کې راځي خو تاسو مې یې دقیق خاط دقیق نه سم وایي 50 ورځې کې 50 ورځې دی خو دا څه کې دا ګلپی یا ګوبی رسیږي اسنه بر پنه دغه لپاره موږ 50 په شپته کې جوړ وته جوړو نو اضافه کوي ورته بردار کوي نو دمځ کې اضافه مصرف ستو مزه کې به ځای مصرف سوله او دا محلي ګوبی چې د وسپیلن تاسو دغه ویني دغه ګوبی چې دی د دې پښتنو بس اتیا په نیوي کې
یا اتیا په پر متر کې فصل کې سانتی متر کې دا موږ ورته جوړو 50 سانتی فاصله دی ونه بعد بل نه بعد پر فاصله 50 اله تر شپې تو پر دې فاصله ورته ورکو نو دا د ګوبی د ځمکې جوړښت او د کرنې طریقه ده. څېړونکي دې پایلې ته راغلي چې د ګلپي کرنه لومړی وار په نرم اقلیم لرونکو سیمو کې دود شوه، یعنې د مدیترانې سمندرګي په سیمه او سویلي اروپا کې د اټکلي شمېر له مخې 4500 کاله پخوا د ګلپي کرنه دود شوې ده. د یادې سبزۍ د ابیارۍ سیستم په څه ډول دی او څومره اوبه باید ورکړل شي؟ د ګلپي یا ګوبي د ابیارۍ سیستم عادل صاحب موږ چې عملي طریقه باندې ورسره استعمالو په وخت کې د ګرمۍ چې هغه وخت کې د دوی نالشینی کېږي څه ګرمي ده، یو خو اولین ځل اوبه وو په هغه ورځ باندې چې نالشینی کېږي نالېږدو په هغه ورځ باندې اوبه وو، دومه ورځ یې بېرته بیا پسې اوبه وو چې هغه د ماپښین د خوا څخه بیا اوبه وو، بیا دا یوه ورځ پرېږدو یوه ورځ نه بله ورځ بیا اوبه وو تر کومه وخته چې دغه نال په وده کېږي نومو کې ژوندی کېږي په دمځه کې دا ژوندونکی لګېږي د وچوال څخه وژغورل شي، بیا نو موږ ابیارۍ د ضرورت په اندازه ورته ورکوو، دغه نه وروسته نو ورسته موږ بس فوراً خاکداس په اصطلاح یا خاکبیل یا خاکداس چې خر ورته ورکوو په جې خلا خیر یا ځینې مځکې لري یا نه لري خاکداس ورته ورکوو، دا خاوره یو خپل مځکه باندې نرمېږي او د مځکې نم ساتي دا نرمه چې دارم ده کچې دغه لاندې د مځکې رطوبت زیات ساتي، هغه کوم نبات چې دی هغه ژر تنده نه کوي، بیا خصوصا د دوی د نارشینې وخت چې دی هغه د ګرمۍ په شپو کې د ګرمۍ وي ګرمۍ حتی د 50-60 پورې د ګرمۍ د درجه حرارت 50-30-32 پورې په هغه وخت کې زیاته ګرمۍ وه ګرمۍ ده، نو په هغه وخت کې دغه اوبو ابیارۍ د ضرورت په اندازه ده، دغه نه وروسته همځکه موږ ورباندې نرموو چې د مځکې رطوبت وساتي، او دوهم د همځکه دا زموږ مځکې څه پخې دي که تا فکر کړی دی د همځکه دوهمه درېیمه ورځ بس ده درسونه وکړي، نو دا مځکه چې نرمه وي چې دا رپتی بیا دا درز نه کوي، نو هلته مځکې ته لاندې هوا نه داخلیږي او نبات د کوم یا امراض سره د دې چې پرشنی امراض باندې اخته کیږي دا بل مشکل دغه ټول څخه په امن کې پاتې کیږي، دغه پوجي یا خاکداس یا خاکبیل چې په خار ورته ورکوي ځکه باندې چې دا کې نرمګي دا ډېر اړین دي او دا دې ګټه هم دغه دي. ګلپي د ګرمۍ په وړاندې مقاومت نه لري ځکه خو معمولا په هغه سیمو کې کرل کیږي چې هوای سړه او لنده وي. ګلپي د کرم تر ټولو ډولونه ارزښتمن او ګټور دی، په رښتیا سره هم ډیر کم داسې خوراکي توکي شته چې هغوی د په خپل ترکیب کې البومین د کالیوم مالګې کلسیم او منګنیزم ولري، خو دا ټول غذایي مواد په ګلپي کې شته. ګلپي د وینې له جوړولو ډیرولو د وینې د فشار له ټیټولو او د بدن د دفاعي شونتیا او له پیاوړتیا سره مرسته کوي. په ګلپي څه ډول امراض وفات حمله کوي د بولان د کرنې د څېړنیز فارم له یو کارکوونکي څخه یې اورو. امراض دغه یو رقم حشرات چې بیا په دا اوس کلونو کې ډېر زیات شوي دي، مختلف حشرات چې د کیمیاوي دواګانې ډېرې استعمالېږي که څنګه هغه حشرات د منځه وړي چې دغه نور ضرر حشرات خپل هغه خود د وړي د منځه وړي، نو هغه حشرات فکر کوم چې بېخي نسته کم شوي دي، د کیمیاوي دواګانې مختلفې دواګانې استعمالېږي خو هغه خو بېخي د منځه وړي نسته، نو حشرات دغه مضر حشرات چې دي چې هغه نباتاتو ته ډېر مضر تمامېږي دا اوس ډېر زیات شوي دي. د ګرمۍ په شپو کې دغه یو رقم حشرات چې هغه د بلګ د لارې څخه دوی د بلګونه اخسته د بلګونه سوري سوري کوي بلګونه یې خوري، دغه حشرات هم موږ بل څه نه لرو، دغه کیمیاوي دواګانې دي پر استعمالوو. په ژمي کې یو رقم تور دغه میده میده حشرات چې د شپشک په نامه باندې ورته وایي د چش په نامه باندې داسې دی تور خزدکي دي، انشاءالله د شپشک په نامه باندې دلته ښه نومول شوي دي خلک یې پېژني. بیا دغه حشرات چې په ګل کې پیدا کېږي په ګل کې او دننه په بلګو په منځ کې پیدا کېږي دغه حشرات هم دغه کیمیاوي دواګانې دي، سپریکس دي، سپرچاپ دي، میتوجین دي او داسې نور دغه د حشرات حشرکوش دواوې دي دغه کیمیاوي دواګانې دي، دغه دواګانې موږ ورباندې استعمالو چې د دې حشراتو مخنیوی وکړي. په د ګل په وخت کې چې ګل ولري په دغه وخت کې د دواګانو ډېر استعمال
نه دی په کار په خاطر د دې چې دې ګل چې دی خپله پوښ نه لري دا خپله ګل یې ټول مغز دی دغه ګل یې د استعمال دی استعمالېږي خوړل کېږي همدغه نو هغه که چېرې دا کیمیاوي دواګانې ډېرې زیاتې باندې استعمالېږي او هغه ځینې دواګانې چې د مثال په طور چې زه درته یادونه وکړم لارسبن په نامه باندې دواګانې چې ډېر مضرې دواګانې دي او ډېر قوي دواګانې د حشراتو په مقابله کې ډېر مقاومت لري او دغه رنګه د دوی حشرات تر ډېره وخته پورې پر هغه کمیوجاتو سبزیجاتو باندې چې دوی شیندل کېږي په هغو کې د ډېره وخته پورې د دوی اثرات پاتېږي د هغه د عمله څخه چې بیا خلک په مختلفو ناروغیو اخته کېږي د ډېرو مشکلاتو سره مخامخ کېږي نو دغسې کیمیاوي دواګانې چې هغه ضروري کمی دواګانې دي هغه پر داسې میوجاتو سبزیجاتو باندې استعمال شي چې هغه خپله یو قوي پوښ نه لري چې په د قوي پوښ ولري چې د دغه کیمیاوي دواګانو اثرات لاندې ولاړ نه شي دا نه لري نو دا خپله ټول مغز دی خپله همدغه استعمالېږي خوړل کېږي که چېرې دا کیمیاوي دواګانې باندې استعمال کړو موږ به مخه د حشراتو نیسو اخر به د نورو غټغټو مشکلاتونو سره موږ ستاسې مزدوم ولس ورسره مخامخ سوی نو په کار دا ده چې په وخت کې د میوې د داسې مضر دواګانو څخه مخنیوی وشي یو وینه پاشي د دې پر ځای دا پاشي د په ځای باندې د یو بل حل لاری ولټوي هغه پیدا کړي او مخنیوی وکړي دغه سبزی په کال کې دوه ځل حاصل ورکوي او په ډېره ښه توګه ترې حاصل لاسته راځي ځینې په یوه میاشت ځینې په دوه او بل ډول بیا په درې میاشتو کې حاصل ورکوي د دوی په حاصلاتو کې توپیر څه دی یعنی هغه حاصل چې په یوه موسم کې ورکړي د بل موسم د حاصلاتو سره یې توپیر شته که نه په حاصلاتو کې اکلا څه نا څه توپیر راځي دغه کوم سبزیجات چې دي په اصطلاح چې زه تا ته یادونه وکړم مولی د مولی سرخک دی ګوبۍ دی دا یا ګلفي همدغه رنګه کرم په نامه باندې چې دغه ځینې سبزیجات چې دي د دې دا ټول ژمی حتی تر پسرلي پورې دی دوام لري دی وخت لري په یخ کې مقاومت لري نو خلک یې ځینې خلک چې کري همداسې کوي چې دوی چې کري شل ورځې پنځلس ورځې حتی تر یوې میاشتې پورې دوی فاصله ورته ورکوي کرنې ته چې دا ورته دا وکړله کوم وخت بیا د دې حاصل ټولېږي د دې حاصل پر خلاصېدو کېږي هغه نور بیا حاصل باندې راځي هغه حاصل ورته ورکوي همدارنګه دغه دا موږ خلک چې په دا وطني کروندګر چې دا سبزیجات کري پالک دي او همدغسې نور سبزیجات همدغسې پس پیشې کرلي دي چې یو ورته خلاصېږي بل یې کرلي بل ورته رسېږي هغه خلاصېږي او کوم بل سبزیجات هغه بیا پر حاصل باندې راځي نو دوی روزمره د یو بازار دی د خپل سبزي دي خرڅوي روزمره د بازار څخه بازار ته وړي بازار ته ارزه کوي خپل حلاله روزي لاسته ځینې راوړي نو د دوی وخت د کرنې زیات دی داسې دو پسلانه دي چې دوبۍ او منی کرل کېږي یا پسرلی او منی کرل کېږي خو داسې فاصله د کرلو وخت یې زیات دی مثال د یو شي کوم نباتاتو وخت چې دی پنځلس ورځې یا تر شلو ورځو پورې وخت لري نور مخ په خوا کې وکړي هغه حاصل نه ورته کوي د دوی د کرلو وخت زیات دی څه نو په دغه کې فاصله خلک ورته ورکوي دا ځینې سبزیجات ګلپې چې په هلمند ولایت کې په ډېره پیمانه کرل کېږي او د یاد ولایت ځمکه او خاوره یې هم د کرلو لپاره وړ او برابره ده زموږ د هیواد د نورو ولایتونو په پرتله په هلمند ولایت کې ډېر او په ښه ډول کرل کېږي دغه سبزي په اقتصاد کې څومره ارزښت لري راځئ چې په دې اړه هم د بولان د کرنې د څېړنیز فارم د یو کارکوونکي خبرې واورو د اقتصاد پلو څخه عادل صاحب هر سبزي بیا خصوصا دغه چې مینوال یې ډېر زیات دي د اقتصاد پلوه که کوم خلک خواري ورسره وکاږي دا بې اندازې ډېر حاصل ورته ورکوي دا محلي ګوبۍ تر یوه نه زیات یو ګل هم کوي تر نه زیات کوي که چیرې ښه خواري ورسره ورکېږي حیواني سره زیاته ورته ورکول شي ځمکه ښه ورته کولبه شي ښه شیداره شي ښه نرمه ځمکه جوړه شي ورته بیا پر دغه خپله په دغه بوټي باندې بیا ځمکه بېرته بیا دغه کمې جوې چې جوړ کړي دغه ښه ورته نرمې شي ورته پستې شي دلته تېر کال ما داسې وکړل چې جوا مې پشته جوړه کړې پشته مې ورته جوا جوړه کړله د پاره د دې چې د ځمکه ډېره نرمه اوسي پسته ورته اوسي همدغه رقم ګوبۍ وکړي چې بېخي فکر نه کوم چې په دغه فرن کې د دې نه زیات ګوبۍ سوی هم په دغه شان ګوبۍ وکړي دغسې ګولې وکړي شاسی له ورته ورکی نو هغه بیا د کوم کرونګر په زیار او په زحمت پورې اړه لري څومره زیار وای څومره زحمت وای کی ډیر زحمت استلو هغه نو بیا ته حاصل لاس راوړي او کوم اقتصادي وضع چې د هغه مشتسي بازار متاسفانه چې ډیر سره ګډوډ دی
د نورو بازارونو سره اته په هلمند خپل مرکز لشکرګاه چې د خپل ولسوالۍ سره از ما پان فکر کوم چې دوی به ارتباط نسر لري مارکیټونه کچیر دوی ارتباط ولري چې په ورځ په لشکرګاه شهر کې پالک یا ګوبی یا ګلپی یا کرم یا همدارنګه نور سبزیجات زیات وي د تماس د ازارجوت یا ګرمسیل ازارجوت یا مثال مساکله یا ګریشک همدارنګه مرجه همدارنګه یا ندالی داسې شهر بازار ولري دغه سره په تماس کې چې چیرې هلته سبزیجات لږ وي دغه سبزي مارکیټونه هلته سره په تماس کې په لین کې نو دوی کیدلی شي د دې ځای نه سبزیجات ور انتقال کړي اخواته هم به دا په فروش ورسیږي په پوره مناسب قیمت هم به هغه کسانو ته زموږ وروڼه چې هلته په هغه ورځ باندې هغه کوم سبزیجات هغو ته چې نه وي ډېر ګران ورته تمامېږي هم هغو ته ورسیږي هغه بیا هم په مناسب قیمت لاسته راوړي د خلک چې دلته خرڅوي چې بیخي پرون په سلو پوي نن یې په دېرش پوي نشي خرڅولی د دې دپاره به هم ښه مناسب قیمت برابر شي هغه خلکو ته به هم مناسب قیمت برابر شي هغو پرون په دېرش نن یې په سل نشي پیدا کولی نو که چیرې دغه مارکیټ سبزي مارکیټونه چې دي دا سره ونښلي سره په ارتباط کې سي نو د یو پلوه څخه به زموږ د یو ښار د بل ښار سبزیجات په یوه همغږۍ په ټول ښارونو کې په یوه قیامت وي او هغه ټیټ قیامت چې ډېر کښته قیامت دی په هغه ځای کې چې ډېر سي هغه کوم کروندګر چې د خپل کښت نه بره بېزاره وي ځینې بې تم وي هغه به هم د یو د خپل سبزیجاتو سره مینه محبت پیدا کړي خپل زیار او زحمت چې په هغه به ویاړي په خوش به وي په خوشحاله به وي او د بل پلوه دا زموږ وطنوال چې ضرورت لري چې هغه یې رانیسي هغو ته په مناسب قیامت وي نه به ډېر ارزانه وي نه به ډېر ګران وي په مناسب قیامت به هغه روزمره د خپل سبزیجات هغه د صورت په اندازه خپل ضرورت په یوه اسانه طریقه پوره کوي الله تاسو نام یو دنه مننه تشکر خیر وي په مخه مشه السلام علیکم د هلمند تلویزیون درنو لیدونکو د رادیو قدرمنو لیدونکو د تاسو ټولو څخه ډیره زیاته مننه کوم چې خبرونه مو تر دې دمه را سره وکړه او واورید د خپل انزور اخیستونکو زبیح الله سروان هم مننه کوم چې د انزور برخې را سره مرسته وکړه درنو لیدونکو اوریدونکو د نن خبرونه مو هم دومره و تر بلې ونې ما بصیر الحق دلته اجازه راکړي هر چیرې کې خوشاله اوسئ